تلك دنياك بنيني اسمك بنيني اسمك بنيني مولبلار بنيني بيبي بچي بنيني لاري موتري بنيني محترمو زړی لی دن کې دے زړی د بصیرت نه ډک دے د اخرت په حوالہ په کامیاب خلقو کې شمار دے صحابی دے حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ عنہ نابینا دے پسترگو راغد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدمت دا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره د مکه مکرمه سرداران دا ناس دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا غوسره خبره اتره کی گفتگو کوي دوی حاضر خدمت شو سترګې نشته نو اندازه ورته نه لګېدا چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره څوک په دې وخت کې ناس دی لرنا إذا النبي عليه الصلاة والسلام نتوبوسه النبي عليه الصلاة والسلام لك شر بريشانش ده هر وقت حاضر خدمت کے دیشی هر وقت مجلس کی ناس تھی خدغ خلق سرا هر وقت دا گفتگو کولو موقع ننسب کی گی نو پا دی وقت کی داغو سرا خبر شروع ہوا دد په دې تاسو کوله په دې سوال کوله باندې لکشان له ناراضګۍ اظهار وفرمایو مجلس ختم شو رسول الله صلی الله علیه وسلم کوټه روان شو الله تبارک وتعالى آیتونه راولېګل عبس وتولى ان جاءه الاعمى نبی علیه الصلاۃ والسلام چې د دې نه پس به کله تشریف فرماو او دا صحابي عبدالله ابن ام مکتوم رضی الله عنه به حاضر شو ډېر قدر به ونه وکړو خپل صادر مبارک به ورته وغوړو مرحبا بمن عاتبني فيه ربي هغه چاته هرکلی وایم د چا په باره کې چې ما ته خپل رب زوره رالېږلې ده نو بصیرت بصارت نشته دی ظاهری بینایی ظاهری رڼا د سترګو نشته ها زړه یې په رڼا سره مالامال دی د بصیرت مالک دی دنیا ژوند خو ټیک د سترګو په حواله په تیاره کې تیر شو خو محترم و چې کوم اصل ژوند دی د آخرت په هغې کې ورته د سترګو نشوالی هېڅ نقصان نه دی رسولی او په اعلی درجې په کامیابو خلقو کې د دنیا نه تللی دی اوس هم دغه شانتې دي ډېر حضرات دغه شانتې دي نابینا دي ړانده دي لیکن زړه یې د ایمان په انواراتو سره منور وي الله تعالی د دین کار اخلي نو څوک الله بل ته د قرآن په ښودلو کې لګولی دی او څوک الله د نورو خلقو د اصلاح لپاره ذریعه جوړه کړې ده او څوک په دغه نابینا سترګو باندې خلقو ته د علومو هغه دولت هغه نسبت د خلقو سینو ته ورکوزي و ذلک فضل الله یؤتیه من یشاء درود شریف وایي او محترمو دریم قسم خلق هغه دی چې دا سترګې ورسره هم نشته دی ظاهري بینایي هم نشته بصارت هم نشته او زړه یې د کفر په تیارو کې او په ظلمتونو کې پروت دی د بصیرت نه هم محرومه دي نه دا سترګې شته نه د زړه سترګې شته نه ظاهر کې دنیا څه ویني او نه د خپل زړه په رڼا سره
د الله یووالی د نبی علیه الصلاة والسلام رسالت د قبر د آخرت تصور ما به کولی شي. محترمو دا د ټولو نه ناکام خلق دی، تباحال خلق دی. دنیا هم دغه شان دی او آخرت هم. او محترمو څلورم قسم خلق هغه دی چې ظاهري سترګې ورسره شته، بصارت ورسره شته، خو د بصیرت نه محروم دي. زړه د کفر او د شرک په تیارو کې ډوب پروت دی. نو دا ظاهري رڼا د سترګو، دا ظاهري بصارت، هغه ته د آخرت په حواله هېڅ فایده نشي رسولی، هېڅ فایده نشي رسولی. ده منافقان سردار دي. عبد الله ابن أبي ابن سلول مقف مقيم عن خبر دشمني كار كره ده أمد النبي عليه السلام سلا أمد مسلمان سلا أمد إسلام سلا أو الله ونزبه وركره مخلص صحابي ده تابدار. نو چې کله دا عبدالله ابن ابی مړ شو نو زوی راغی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خدمت کې د دو خبرو درخواست وکړو. یوه خبره دا چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم تاسو خپل کمیس مبارک راکئ چې زه د خپل پلار نه به طور کفن استعمال کم کپل ورستاسو په کمیس مبارک کې ورکم. نبی علیه الصلاة والسلام دا درخواست د حبی منظور کو. یو وجه په هغې کې دا وه چې زوی خوشحاله شي، مخلص صحابي دی، د هغه دلجویي وشي. او دویمه وجه په هغې کې دا وه چه ده عبدالله ابن ابی یو احسان پاتیو پا نبی علیه صلات و سلام بانده او ده رسول الله صلی اللہ علیه و سلم عادت مبارکه دهو چه ده اچه احسان بیزاته نپری خودو. غزوه بدر چکل اشوه ده نبی علیه سلام ترده حضرت عباس رضی اللہ عنه کافران راوسته داوی ملگرتیه کوده او یا کسان په بدر کې مردار شو او یا کسان په بدر کې گرفتار شو د کافرانو. حضرت عباس رضی الله عنه د قد نه ډېر دمګو، اوازونهم الله ډېر اوچت ورکړی، قد ورهم الله ډېر اوچت ورکړی. په خپل قد کې هغه خپل پلار ته تلی عبدالمطلب صاحب ته، د هغه قد د عباس رضی الله عنه د قد نه اوچتو، د عباس رضی الله عنه قد د خپل بچی عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما د قد نه اوچتو، او د عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما قد دومره اوچتو. عالمان وایي چې کله به په لاره باندې روانو د خلقو سره پیاده پیاده نو لرې چې بچا ولیدل د هغې خیال به دا و چې ګنې عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما په سورلۍ باندې ده، دا نور خلق پیاده روان دي. نو د ده قد دومره اوچت و، نو د ده د ده د پلار قد عباس رضی الله عنه قد دومره اوچت و. نو چې کله غزوه بدر وشوه د هغه کمیس څیرې شوی و، نو د هغه په بدن باندې د چا کمیس نه پوره کېدو. نو دا عبدالله ابن ابی ده هم د قد نه ډېر لوړ و، د خپل کمیس ورکو نبی علیه الصلاة والسلام ترله په تره باندې احسان کول، په وراره باندې احسان کول وي. دا احسان پې پاتې و. د دې احسان بدله رسول الله صلی الله علیه وسلم په ژوند کې نه و ورګرځولې، کمیس یې ورله ورکړو. د احسان بدله پوره ورکړی شي. یو درخواست دا وشو. دویم درخواست داو یا رسول الله تاسو تشریف راوړئ، ازما په پلار باندې د جنازې مونځ وکړئ.
نبی علیہ الصلات والسلام دا درخواست هم منظور جنازه تیار شوه په لاړې مبارکې هم نبی علیہ الصلات والسلام په کې ټکړې د دې عرصه باوجود محترم عزیزان جنازې ته وړاندې کېدو عمر فاروق رضی الله عنه را وړاندې شو یا رسول الله پلانه موقع باندې دا کړي دي او پلانې موقع دا کړي دي دا شرارت یې کړی دی دا شرارت یې کړی دی په ده د جنازې مو تاسو ولې کوئ فرمایي الله زه منع کړی نه یم ما ته اختیار را کړی دی د جنازې مونځ الله آیتونه را ولېږل ولا تصلي على احد منهم مات ابدا ولا تقم على قبره منع او الله ورته فرمایي خپل محبوب ته که د دې بدبختو دپاره یوه پیره نه دوه پیرې نه او یا کرته او یا پیرې استغفار وغواړې امته بخل نه کوم ان تستغفر لهم سبعین مره فلن یغفر الله لهم چرته چرته ورته الله بخل نه کوي محترمو د نبی علیه الصلاه والسلام کمیز مبارک د ابوی جنازه کول الله نبی اسلام فرمایي زه په دې خلکو د جنازې مونځ کوم ځکه د دوی قبرونه د ظلمت او د تیارې نه ډک وي چې زه به د جنازې مونځ وکړم الله ورته د قبر رڼا او نورانیت نصیب د انس رضی الله عنه مېلمانه راغلل مېلمنو باندې ډوډۍ وخوروله چې کله بني ادم خوراک کوي دسترخوان باندې کله ترکاري توشي سالن توشي بیا سړی خلک انځي دسترخوان کنده شي انځي دسترخوان باندې ډوډۍ وخوړلی شوه د انس رضی الله عنه مېلمانه ناست دي خادم راغی او اقا دسترخوان را واغست او بل تنور ته عطا وکړ شغلې وهونکي تنور لږ ساعت پس چې وکتل صفا سترې دسترخوان د هغې نه راوباس مېلمانه عرض کې انس رضی الله عنه عجیبه ماجره ده اور سوزول کوي او تا د هغې نه د صفایې کار واغستو فرمایي د دې دسترخوان سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم ګوتې مبارکې لګېدلې دي د چا سره د نبی اسلام ګوتې مبارکې ولګېدې اور څه مجال دی چې هغه خوشول دي مولانا ربی رحمه الله واقعا لیکلې ده نو فرمایي بیا اے انسان لږ سوچ وکا کپڑا یو جماعت دی روح پکې نشته اعصاب پکې نشته نو چې هر کله د هغې سره د نبی علیه الصلات والسلام یو نسبت قائم شو نو الله هغې ته دومره اوچت مقام ورکو نو ته اشرف المخلوقات یې نو ته انسان یې او تعالی الله عقل فهم سمج پوهه درکړې ده نو که چېرې ستا یو نسبت د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره قائم شي چې ستا مقام به د الله سره څومره اوچت وي الله دې را نصیب کړي نو الله تبارک و تعالی ورته فرمایل محبوبه سل پیرې والا او یا پیرې والا استغفار غواړې بخر نشته دی نو محترمو غټې غټې سترګې وې او خو په دنیا کې چې څه یې کول جو وی کړل وخت یې تیر کړو خو زړه یې په تیرو کې و د زړه رڼا یې نه وه حاصله کړې نو محترمو د سترګو هغې بینایۍ د اخرت په حواله هغه ته اس پیدا ورونه رسوله مونږ او تاسو په دې دنیا کې محترم وخت تیرو د ټولو مخه بل طرف ته ده چې کله بني ادم پیدا شي اقې وخت نه مخه اخرت طرف ته شي یو ورځ تیریږي مونږ خپل منزل مقصود ته نږدې کېږو یو ورځ تیریږي مونږ خپل مقصد ته خپل منزل ته نږدې کېږو نو محترمو په خپل زړه باندې محنت ته رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایي چې د زړه کې دننه د غوښې ټوکړه ده نو که چېرې هغه ټوکړه صحیح شوه نو ټول بدن به صحیح شي
هغه بادشاہ دی تمام بدن دا هغه د پتابیداری کې چلیږي ټول بدن به صحیح شي او که دغه ټوکړه خراب شوله فاسده شوله نو محترمو ټول بدن به بیا ګډ وډ چلیږي قرآن به چلیږي تاوان به نقصان به خساره به محترمو الله دا ژوند را کړی دی د محنت موقع را کړی دی د خپل زړه د برابرولو دپاره او د خپل قبر او د آخرت د برابرولو دپاره او د صحیح کولو دپاره دنیا ته الله را لېږلي یو او د تمام انسانیت پیشي او ملاقات به کېږي د الله تبارک و تعالی سره او فیصله به هم د دقه د دغې زړه په سرمایه باندې او د زړه په دولت باندې کېږي دقه زړه کې د بصیرت او د سرمایه د حاصلولو دپاره میدان دقه دنیا ده آخرت کې به ټول انسانیت ته دقه بصیرت حاصل شي غټ غټ کافران چې په دنیا کې تیر شوي دي دا به د قیامت په ورځ باندې غټ غټ مؤمنان شي اعلانات به کوي خو محترمو هغه ایمان د آخرت هغه یقین د آخرت هغه بیا فایده چاته ورنه کړي دنیا د عمل میدان دی په دې عمل په دې میدان کې بس کول غواړي وان لهم التناوش من مكان بعيد محترم عزیزانو خپل وقت په غفلت کې نه تیرو ورځ په ورځ باندې موږ آخرت ته نږدې کېږو ورځ په ورځ باندې موږ خپل منزل مقصود ته نږدې کېږو الله تبارک و تعالی په موږ باندې او په تاسو باندې ذمہ کې ښودلې دي خپل ځان لپاره فکر کول او د امت لپاره فکر کول دا زموږ د شریکې ذمہ واری دي عمر فاروق رضی الله عنه په خپل زمانه د خلافت کې روان دی نو مخې ته یو عیسائی راهب دی او ډیر په محنتونو کې خپل ژوند تیروي ډیر ځان کړی چې کومه د هغه عبادت خانه ده د هغې نه بهر کوم نه راوځي نو چا ورته وویل چې صیبا ته خو د خپلې عبادت خانې نه بهر ته نه راوځي لیکن په دې لاره باندې د مسلمانانو خلیفه د مسلمانانو بادشاه امیر المؤمنین عمر رضی الله عنه تیریږي نو نوم د خو هر څوک واقف دي نو چې کله د هغوی تیرېدل کېدل په دغه ځای باندې هغه راووتو د اډوکو یو امیل دی غوښه په بدن باندې نشته دی ځان یې په محنت باندې بالکل ختم کړی دی عمر رضی الله عنه چې ورته وکتل نو د سترګو نه اوښکې را روانې شوې په ژړا شو نو چا ورته عرض وکړو چې صاحب کافر دی مسلمان نه دی تاسو په دوی باندې ژاړئ هغه ورته وایي ها دقې خبرې وجوړولم ځان یې ستړی کړی دی محنت یې کړی دی خو لیکن د محنت بنیاد خطا دی د ځان د کړولو بنیاد خطا دی د ده په باره کې ما ته د قرآن پاک آیت را وړاندې شو عاملة ناصبة تصلى نارا حامية ډېر خلق دنیا کې ځان کړی عمل کوي خو د عمل بنیاد خطا یې طریقه یې صحیح نه یې نو هیڅ ته نه ملاوېږي او قیامت کې به حکم وشي نو ګرم اوت بیا داخلی نو محترم و عزیزانو دنیا کی بجون تیرو نو تخپل محنت بنیاد به هم سے ایکو چې اسی وخرا را چتا زائے نشی او کم خلق چې د دې نعمت د ایمان نه محروم دے محترم و داوی دفار بل پیغمبر دنیا تراتون کے نشتہ دے
نو در رسول الله صلی الله علیه و سلم د امت د قزمواری دی الله و د قزمواری حواله کړی دی کنتم خیر امته اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله دا امت لاوهمنا پیداهمنا دا الله پاک پایلم کی بہترین امت ویتاسو بہترین امت پایلم دا الله تبارک و تعالی کی دا اول ورزینا الله تبارک و تعالی استاسو دا غروالی دا بہترین فیصلہ فرمائلی دا او دا رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم دنیا تا دراکلو نفس دا غی ظهور دا غی کاروال خلقو توش دا اللہ قائلم کی من او تاسو دا امت بہترین امت وی تاسو بہترین امت پلوح محفوظ کی وی تاسو بہترین امت پا محکنو کتابنو کی پا محکنو امتنو کی او محترمو تا بہتر وجہ اللہ تبارک و تعالی بیان کرے دا تأمرون بالمعروف دا ہر نیکے حکم بکوے خلقو تا خپل باندهم جل پا نیکے کی تیرہ ول محترمو جل دا اچھا انتظار نکی ترکم بمونگا انتظار کو پا مخد دنیا نا دا تک سلسلہ جاری دا اچھا تا خپل اندازہ نشتا دے کناسا پا بلاورا شی رسید بل پلاس کی دا کناسا پا بلاورا شی محترمو بیا پسی چلکو چول جن کدخشان پا قبلت کی تیر شی انو پا آخر وقت کی بیا ارسم ربن آدم افسوس ارمان کی سپا ایدم بیا ورگی فرعون چکر تباکی دو یو پیرنا دو پیرنا دری پیری دخل مسلمان کے دو اعلان کڑے دے محترموں دا اغ وقت ایمان بیا اغتا اس پیدا ندرس ہو لے دا اغ وقت تابداری دا اغتا اس پیدا ندرس ہو لے نو پخفل باندے بے محنت چی پدغ بہترین امت کی شامل شو او چونکہ نبی علیہ السلام نے رسط بل پیغمبر کو دنیا تا نرازی لکہ سنگا جزا مونگ اوستاس و پیغمبر خاتم النبیین دے ندق شان دا امتهم اخرین امت دے نو او دیر اچت مقام تا اللہ ورکڑے دے محترم و عزیزانو جل تیری گی پا غفلت کی دا بھی غفلت نزان را بیدار کو مال اللہ را کرے دے جل اللہ را کرے دے طاقتنا قوتنا دا اللہ را کرے دے نو دا اللہ دین دا ارسل قیمتی دے نو کزما استا جل مال دولت صلاحیت دا اللہ پا دا قدیم کی ولی گئے دو مونگو سر قیمتی شو او کچھرے لگا دن نا علاوہ اسی تیر شب دنیا کی محترموں اللہ دا دین حفاظت پخبر باندی کی پخبر زمان بستی دا دا اچھا پا محنت باندی اللہ تا چاہ محنت تا محتاج نہ دے پخبر بے حفاظت کی ہاں زمانگ زنواری دا نو چکل مونگ او تاسو پا دا کا محنت کی خبر حسوا شو محترموں عزیزانوں قیمتی بشو جن تیری گی دہی چاہ انتظار نکی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راوے دنیا نا تشریف یورو حضرات صحابہ کرام رالد دنیا نا تشریف یورو علماء رالد دنیا نا تشریف یورو لول بادشاہان رالد دنیا نا لارد مومن دا قشانتی لارشو دا اچھا انتظار نکی دن محترم و عزیزانو پل زرد کے سوچو منگ سمر وقت دا اللہ دین لور کڑے دے
د دعوت مهنت کې موږ څومره حصہ اچولې ده. مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ، مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ محنت شروع کو دعوی پاک محنت سرا الحمدللہ ہر جگہ کے دین باب ڈالے گئے دلے دے سمر محنت کی گی اوی عمل نامہ کی بلی کرے کی گی اب اچھا تو میں ہدایت نصیب کی گی اچھا پیسے بچے اللہ کڑی لیکن چیو بنی آدم بچا تو ہدایت ذریعے جوڑے شی نو اللہ تبارک و تعالی داغا غٹول اجر و ثواب داغا غنے کئی داغا غا حسنات داغی اجر و ثواب دلو موتی لکہ دے داغی دا پار سبب گرزے دلے دے ابو بکر رضی اللہ عنہ محنتو کو مال جانے او لگاو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ستڑے برداشت کری محنتو نا اوشو سور خلق رازی منزو نا کئی روجی نسی دین محنت کئی اللہ تبارک و تعالی با دیتم دا اخبال عمل اجر و ثواب ورکی دا عمل دا وجینا اوی دا اللہ تبارک و تعالی دا سبب کیتو دا وجینا اجر و ثواب ورکی مونگا پا اخبال ہی سوا چاولا محترمو اللہ تبارک و تعالی وزا مونگا دنیا آخرت خیستے گی محترمو دین قیمتی دے دین دا پارا طول مال او جن دا اولگی دا سست سودا دا دا اللہ تبارک و تعالی پلا رکی دا وطلو مقصد خپل زڑکی صفات پیدا کول دی خپل زڑکی دا اللہ سر منہ تعلق پیدا کول دی دا اللہ سر منہ تعلق پیدا کول دی او دق منہ او دق تعلق دا تمام انسانیت پر لکی پیدا کول دی نا او میشت مقصود دی نا کال مقصود دی نسلور میاشت مقصود دی دادا مقصود دا حسن ورد پارا ذرائع دی وسائط دی محترم و عزیزان محنت کی گی پا محنت سر اللہ تبارک و تعالی دا سلو ورکی سمر ورکی نتیجہ ورکی محترم خلق رازی لر لر دنیا لے دین ازدہ کئی بے پخبر زیرے کے محنت کئی الحمدللہ داغی پاکی محنت دنو سرا دنیا کی دین شمع بلی گی دین خوری گی مونگو ہم دا قشاعت دیس رخبال حصہ ورواد شو مونگو ہم قیمتی شو دا اللہ دین قیمتی دے سمرہ جنہ دا غصر تعلق پیدا کی گی بجی آدم بو سرا گلی گلزار کی گی محترم و عزیزان صحابہ کرام و جون زمون او استاد و ترمخ خالد صحابہ کرام دا دین دا پار اخبال عرص قربان کر بچی قربان کر اولادون قربان کر مال او جان قربان کر اللہ تبارک و تعالی کم جاتا ورسول دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فعیشت کے دا نبی علیہ السلام و السلام پا تعلق کے اللہ پاد اغویتا دیر اعلا درجات و بہترین درجات ورکر محترم و عزیزان رکی دا اللہ منہ پیداش رکی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر تعلق پیداش دق دا اللہ منہ و دا اللہ تعلق دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منہ و دا نبی علیہ السلام تعلق محترم و بنی آدم دا دنیا دا ترون ام قباسی پا دیکھو تو ہم لارخی او دا اخرت دا لویو کامیابو اغا لارلتا ملاوی گی ما تاستا عرضو دقا عبداللہ فلار رئیس المنافقین دے زوی صحابی دے مخلص دا مقام ہوتا اللہ تبارک و تعالی دا نبی علیہ السلام دا غلامی دا وجینا دا نبی علیہ السلام دا تابداری دا وجینا ورسیم یوم قگی دا دی عبداللہ دا خلینا انتہائی دا گستاخی خبر اوتا کمونگ واپس لارو مدینی منور
منورې ته. دغه خلک چې د مکې مکرمې نه راغلي دي، دوی به مونږ د مدینې منورې نه اوباسو، ځان ته عزتمند کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته، او د هغې ملګرو ته یې ذلیل وکړي. لیخرجن اعز منها الاذل. یو صحابي دی، خبره به اورېده، راغی نبی علیه الصلاه والسلام ته عرض کړي، یا رسول الله، دغې خبیث دا خبره کړې ده. نبی علیه السلام را وغوښتو، تا دا خبره کړې ده؟ نه جی. فورا د خپلې خبرې نه منکر شو، دروغې کوي. نورو صحابو میجي د سردار دی، لوی سړی دی، کېدای شي د بل صحابي نه کم عمره دی، اورېدلو کې غلطي راغلي وي، دې دا خبره نه کړې. نبی علیه الصلاه والسلام هم دا په خبره باندې باور وکړ، کېدای شي په اورېدلو کې غلطي راغلي وي. صحابي ډېر پریشانه دی، ډېر پریشانه شو، بلا وجه زه په خلکو کې دروژن حساب شوم، خبره ده کړې ده دې خمی، دروغې ویلې دي، الټا هغه الزام ټول په ما باندې ولګېدو. لیکن یقین یې و الله تبارک و تعالی به زما برائت را نازلی، الله ایتونه را ولېږل. ده دا خبره کړې ده، دا صحابي راغی او د خپل پلار په مخ کې ودرېدو، چې تا نبی علیه الصلاة والسلام ته او د هغوی صحابه کرامو ته نعوذ بالله ذلیل ویلي دي، ځان ته دې عزتمند ویلی دی، په لارې کې ورته کېناستو، ورته وویې چې تر څو پورې تا خپل ځان ته ذلیل نه دی ویلی، او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د هغې ملګرو ته تا عزتمند نه دی ویلی، چرته به ته زمانه مدینې منورې ته داخل نه شي. بیا وویې چې په ټوله قبیله د خزرج کې زما پشان د پلار او د مور تابعداري کوونکی هیڅوک نشته دی، څومره چې زه د پلار قدر کوم دومره هیڅوک نشي کولی. لیکن یو ګستاخي دې کړې ده، هغه د نبی صلی الله علیه وسلم او پشان کې او د هغه د صحابو پشان کې کړې ده، تر څو پورې چې تا ځان ته ذلیل نه دی ویلی او نبی علیه الصلاه والسلام ته د هغې ملګرو ته عزتمند نه دی ویلی، هغې وخته پورې زه تا ته د مدینې منورې داخله چرته نه درکړو. ذلیله شو، د خپل زوی په مخ کې دا اعلان وکړو. محترم عزیزانو، دا مینه د نبی علیه الصلاه والسلام. صحابي د سلی د پانسۍ په تختې باندې پروت دی، درنګ سالې ساتلې وجني وجني، چا ته نه تپوس وکړو په دې خبره راضي چې ستا په ځای باندې نعوذ بالله نبی علیه الصلاه والسلام شهید شي، او تاسو ته د دې پانسۍ نه د دې مرګ نه نجات نصیب شي. هغې ورته وویل، دا خو د ډېرو لویه خبره وکړه ده، د نبی علیه الصلاه والسلام شهید کېدله زه په هغې کې بچ کېدل، دا خو ډېره لویه خبره ده، زه دا هم نشم برداشت کولی چې زه دې بچ شم او د نبی علیه الصلاه والسلام په خپه مبارکې د ازغې سره په دریمات شي، دا خو نوره خبره ده. محترم و عزیزانو، دقې مینې دقې تعلق صحابه کرام دغه ځای ته ورسول، د الله د دین لپاره هر قسم رکاوټونه کابلې ته راغلي دي، لالچونه به ټکړه وکړي دي، عهدې هغې للتې ورکړي دي، بس د الله دین په دنیا کې خور شي. بلال رضی الله عنه برداشت کړی، خباب رضی الله عنه برداشت کړی، عمر رضی الله عنه ته وایي، خباب رضی الله عنه، خباب د دین دپاره د څه سختې برداشت کړي دي؟ د مکې مکرمې ابتدایي دور او په هغې کې ایمان قبلول، دا خو د اوسپنې لینې چې چلو، څه سختې دې برداشت کړې د اسلام دپاره؟ هغې ورته وایي په جواب کې، امیر المؤمنین زما د سختو حال زما د ملا نه معلوم ده، ما د اسلام دپاره کومې قربانۍ کړې دي، زما د سختو حال زما د قربانو حال زما د ملا نه معلوم ده. ملا یې ور وکتله، اوهو دسې بلا خو ما د هیچا نه ده لیدلې، دا ستا سره څه عمل کېدو؟ آی ورته وایي چې زه د یوې زنانه غلام وو، چې کله هغې ته پته ولګېده چې زما تعلق د محمد عربي صلی الله علیه وسلم سره جوړ شوی دی، په دې کوشش کېده چې زه د خپل دین اسلام پرېږدم، نو اور به یې بند کړو، زه به د هغې د پاسه څه ملولم،
زمادم لا په نو په وینو زمادم لا په زو زمادم لا په بو باندې با هغه انګار د اور مر شو دا معامله راسته کړی ده محترم عزیزانو د دې ارسل رسل الله تبارک وتعالى حوله بدلی ورکړي دنیا کې هم د اطمینان جون نصیب شو د خوشاله جون نصیب شو فتوحات نصیب شو الله تبارک وتعالى اخرت کې هم د کامیابی در زمندې وعده فرمایلی دي محترم لار بند نه ده لار تر قیامت پورې الله کولا او ساتلې ده والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين اتبعوهم باحسان بس سوچ په هغه پسې روان دي تابعداري کوي هر سوچ دي د هر قبیلې سره چې وي او د هر ځای چې وي د ټولو دپاره الله لاره کولا او کړې ده روضې په دغه خلکو دپاره رضامندي ده معاذ رضی الله عنه نبی علیہ الصلوۃ والسلام یمن ته ولیکو دا بالکل د عمر اخره حصہ ده د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د دنیا له رخصتې وقت را لیدل شوی دی معاذ رضی الله عنه ولیکو یمن ته چې کله روان شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره روان دی فلا راز معاذ رضی الله عنه پسته له باندې سور دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام په ادب یاد روان دی ضروری ہدایت ورته ورکړي ضروری خبره ورته وکړه دی چکردار خبرونه پر هغه تراغه نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته په اخر کې خبر وکړه یا معاذ انك عسى الا تلقاني بعد عامي هذا كما قال معاذ زما اوستا ملاقات بیا په دنیا کې نکېږي بس زما اوستا د ژوند اخر نه ملاقات دي او چې کله واپس راځي ولعلك ان تمر بمقبري وقبري او كما قال السلام تجي واپس راځي استاد گزر بیا په دغه په جمعه باندې کې زما په قبر باندې کې زما استاد ملاقات بیا په جون کې نشته ده د صحابه کرامو په ژوند کې د هر سنه لوی خبر هغه د اسلام مخ مبارک ته کتلو د دې عاشقانو دا به څومره سخت او قوا چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام سره اخرنه ملاقات بیا باندې کې په دې وخت کې هغه دغه دې دغه په جړا شو نبی علیه الصلاۃ والسلام مخ مبارک بل طرف ته راوړو تسلی ورته ورکړه معاذ جاړه دنیا دا په دنیا کې فراق او جدائی پاتې باندې را روانه ده زمم د دنیا نه زم تب هم د دنیا نه زی ها یو تسلی ورته ورکړه یو خوشخبری ورته ورکړه ان اول الناس بي المتقون من كانوا وحيث كانوا زما سره د قیامت په ورځ باندې د ټولو نه نزدې هغه څوک چې پچا کې تقوا وي هر څوک چې وي د هر ځای چې وي بس کوچ پچا کې تقوا را ده دا به د قیامت په ورځ باندې ټولو ماته زیات نزدې محترم د دقه مهنت تقوا د پاره د دقه مهنت د دین د پاره په مون او تاسو په دنیا کې ګرځو خپل مال هم لګو خپل جان هم لګو وقت د اچا انتظار نه کوي چا چې مهنت وکړو مال جان ولګو الله کامیاب کړ الله ګولی ګلزار کړ الله د جو خوشاله ژوند ورکو دلته کې الته کې هم او چا چې د ځان مستو کړی دی محترم عزیزانو اسلی د ګټې خپل تواله کړی دی د دې لپاره ورته خپل مهنت کو کړی ان شاء الله محترم عزیزانو ډیر ژوند تیر شوی دی لږ ژوند پاتې دی څومره پاتې دی دا غي انداز اچا ته نشته دی هیڅ څوک نو تاسو په دې وخت کې نشو ویلای چې موږ د خپل مجلس نه پاسو بل یقین هیڅوک نشي ویلای ها امید جدا خبره ده محترمو چې کوم आवाज لګي دا غي د پاره لبه کوو یو ځان تیار کو په دې دنیا کې د دین د پاره आवाज لګي بس د دنیا د قلب لګو ته کې ژوند د مهنت میدان دی اوس ته بیا اسلام